خدای په نامه په سلامونه مو هرکلی کوم تاسو پام راړم د دې مهال خبرونو ته په سر کې د څو مهمو خبرونو سرچکی پر طالبانو فشار بې ځایه دی د پاکستان پر میز د سولې خبرې نتیجه نه ورکوي یاد زور هر حال چې راځي هغه به موقت وي د کوهی خټه په کوهی لګوي غربیان د تاریاکو په لاس راغلي پیسې افغانستان ته د مرستې په ډول ورکوي د نجونو مزاحمینو ته د خطر زنګ پولیس مو د آنلاین اپلیکیشن په واسطه څو دقیقو کې نیسي خو دغه سیستم له میرمنو سره د اذیت په مخنیوي کې مرسته کوی شي له جګړې ستړو ته نوې ساه ورکوي هلمندیانو هغه سرتیري وستایل چې لشکرګاه یې له سقوطه ژغورلی دی دا هم پوره خبرونه پاکستان طالبانو ته خبرداری ورکړی چې یا سولې ته تیار سي او یا هم د دوی له خاورې بهر سي د پاکستان دې خبرداری ته په ځواب کې د طالبان د واکمنۍ پر مهال په اسلام آباد کې پخوانی سفیر ملا عبدالسلام ضعیف وایي د فشار او زور له لارې د سولې راتلل ناممکنه دي د هغه په باور د پاکستان پر میز د سولې او پخلاینې هر ډول خبرې ناکامه او پاکستان ته امتیاز ورکول په معنا دي په قطر کې د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ پټو خبرو پاکستان په ویره کې اچولی او عام باور داده چې دغه هیواد د بین الافغاني خبرو خوښ نه دی پاکستان په تازه مورد کې په طالبانو غږ کړی چې د سولې لار خپله کړي او یاد د دوی له خاورې سره له کورنیو ووځي په پاکستان کې د طالبانو پر مشرانو فشار زیات شوی چې یا د خپلو کورنیو له غړیو او کاروبار سره له پاکستانه ووځي او یا د افغانستان له حکومت سره د سولې خبرو ته حاضر شي پر دوی فشار پر لپسې روان دی چې په پایله کې ځینې طالب مشران خپل هیواد ته تللي او یاد تک په حال کې دي د پاکستان چارواکو د دې خبرو په غبرګون کې د طالبانو د واکمنۍ پر مهال په اسلام آباد کې د طالبانو پخوانی سفیر شمشاد ته وویل چې د فشار او زور له لارې سوله نشي راتلی او دا یوه ناکامه هڅه ده ځکه د فشار او یا د زور هر حال چې راځي هغه به موقت وي او دایمي به نه وي او موږ یو استمراري او دوامدار سولې ته اړتیا لرو په دې وروستیو کې له قطر څخه د طالبانو درې کسیز پلاوی اسلام آباد ته تللی خو تر اوسه د خبرو پایله نه ده ډاګیزه شوې خو پاکستان له دې لارې هڅه کوي په قطر کې د طالبانو او حکومت له خبرو ځان خبر کړي سره له دې چې پاکستان ویلي طالبان به سولې ته تیاروي خو پخوانی دا طالب چارواکي په دې هیواد باور نه لري او د دوی پر میز د خبرو پایله ناکامه بولي بالکل بې نتیجې ځکه هغه امتیاز چې افغانستان غواړي پاکستان ته یې ورکړي د بیځای امتیاز دی عبدالسلام ضعیف وړاندې وایي په طالبانو باندې نه باید له پاکستان سره معامله وشي او دې هیواد ته په لوی لاس امتیاز ورکړ شي هغه د سولې په تړاو روانې هڅې غولوونکي وبللې او په خبره چې د سولې په اړه اخلاص نشته دلته په سولې کې اخلاص نشته مطلق ځکه دوی په چل کې دي یو بل ته تر څو چې د سولې لپاره په مخلصانه ډول قدم وانخیستل شي په دا چلو پورې باندې دا نتیجه نه ورکړي په دې وروستیو کې نړیوالو پاکستان د کلک فشار لاندې نیولی چې په خپله خاوره کې د وسلوالو خوندي ځایونه له منځه یوسي د کارپوهانو په باور پاکستان دې کار ته تیار نه ده او هڅه کوي له وسلوالو ډلو څخه د خپلو ګټو لپاره لا نور کار واخلي طالبانو په کراتو کراتو ویلي چې دوی خپلواک دي او د چا تر اغیزې لاندې نه دي د افغانستان په کوکنارو بهرنیو پانګونه کړې او ناټو له دې لارې میلیاردونه ډالر ترلاسه کوي د ولسي جرګې غړي د تاریاکو په تړاو د ملګرو ملتونو او افغان حکومت د تازه سروې په غبرګون کې وایي نړیوال د کوکنارو د کرکیلې په زیاتېدو کې لوی لاس لري له بل لوري کورنیو چارو وزیر وایي د نړۍ ټولې ترهګرې ډلې په افغان جګړې کې ښکېلې دي او دوی د ترهګرۍ پر ضد له لوی جګړې سره مخ دي د کوکنارو زیاتېدو په تړاو دلته په ولسي جرګه کې د وکیلانو څرګندونې د معمول خلاف دي وکیلان ادعا کوي چې د کوکنارو کرکیلې په زیاتېدو کې بهرني ځواکونه نیغ په نیغه لاس لري د وکیلانو په باور ناټو هر کال د افغانستان له تریاکو 110 میلیارده ډالر ترلاسه کوي او بیا 4 میلیارده د مرستې په ډول افغانستان ته ورکوي وکیلان په هلمند کې د برطانوي سرتیرو جنګي ماموریت ته په اشارې وایي هغوی هلته د تریاکو په کرکیله کې پانګونه کړې از طرف شبانه تریاک پودر تمام قاچاق قوتای ناتو به انگلیس و امریکا میکنن
110 میلیارد سالانه عایدات دارن 4 میلیارد خیرات بدن برای ما 4 میلیارد شما مردم هلمند ده چرا میکشین؟ ده هلمند انگلیس ها اونجا بودن و ده هلمند کار کردن برادرای عزیز مواد مخدره در هلمند انگلیس ها سرمایه گذاری کردن وزیری کابینه هم انسان چی کنه؟ تازه د افغانستان د نشئی توکو د تولید په تړاو شوی سروي خودلی چې سکال د تیر هغه په پرتلا د تریاکو تولید 340% زیات شوی دی چارواکي ظاهرا د زیاتیدو لامل نامنی او د نړیواله ټولنې د مرستو کمښت په ګوته کوي ما به اثر د 43% میگیم در نقاطی هست که بیشتر حاکمیت دولت در اونجا تضعیف است که او عبارت از 31 ولایت کشور است نشئی توکي په افغانستان کې د روانې جګړې مالی سرچینه یادیږي خای د سرچینو همدا غوړېدا به جګړې توندې کړې وي کورنیو چارو وزیر وایي د نړۍ ټولو ترهګرو ډلو د افغانستان ورانۍ ته مټې رابډ وهلي او دوی له یوې لویې جګړې سره مخ دي جنګ تروریزم جهانی که همه تروریستای دنیا بر نابودی افغانستان بر سرکوبی مردم افغانستان بر کشتار از بین بردن مردم افغانستان و هر آنچه که در توانشان است در افغانستان در قسمت نابودی بربادی افغانستان در توانشان است دریغ نمیکنم افغان حکومت وای د مخدره مواد پر ضد مبارزه د لاست راوړنو ډکه ده سلګونه لوی او واړه قاچاقبران نیولی او د روغ د کسانو د درملنې لپاره د تداوی څه باندې سل مرکزونه جوړ کړي دي اوس مو که میرمنې وزورولې او ناراضه سولې پولیس مو نیسي د امریکا پراختیایي ادارې داسې آنلاین اپلیکیشن جوړ کړی چې په اساس یې هره میرمن چې زورول کیږي په وخت پولیس ته خبر ورکولی سي دا کار هغه نجونې او میرمنې کولی سي چې په موبایل کې نیټ ولري او له اپلیکیشن ګټه واخلي د ښځو ازاره وضعیت یوه نړیواله ستونزه ده او په همدې تړاو آن د امریکا ولسمشریزو ټاکنو ته د نوماند ډونالد ترامپ خبرې نشر شوي دي خو اوس امریکا په افغانستان کې د دغې چارې د مخنیوي په موخه د محافظ په نوم آنلاین اپلیکیشن رامنځته کړ دغه اپلیکیشن د ګوګل سایټ په مرسته د انټرنیټ له لارې ډاونلوډیږي چې کولی شي 15 کسانو سره اړیکې ټینګې کړي دا ډیره مهمه ده ځکه هغه میرمنې چې په لوی لارو کې ازاره وضعیت کیږي له ډار او شرمه څه ویلی نه شي خو دغه سیستم له میرمنو سره د ازیت په مخنیوي کې مرسته کوی شي غونډې ته د کار او ټولنیزو چارو وزیر هم راغلی وه چې په وینا یې د ښځو ازاره وضعیت په کارځای لار او بازار کې کیږي او که میرمنې پر وړاندې غبرګون وښایي نو د بې حیایۍ ټاپه پرې وهل کیږي سیستمی که یک اپلیکیشن است در سمارت فون به نظر ما ای از یک آله جاریه کردم برای یک خانم در مسئولیت اجتماعیش رول بسیار بزرگ خواهد داشت به خاطر از اینکه برای خانم ها به خاطر ایجاد زمینه مساعد رشد اقتصادی و اجتماعیشان فضای مناسب ضرور است زمان په هیواد که ده خلاصه که چه خزه مخی نپریدی تا ده خبر کولو حق نور کهی خوزو تا اولیت ده هغې د ژوند نه ورکوي د مکتب ته لور لاړ شي تدریس وکړي درس وایي پاکولته وایي او تعلیم وکړي تر څو د ټولنې د پرمختګ اصلي سبب همدغه زموږ خویندې دي چې دوی کیدلی شي خو ډېری افغان میرمنې بیا د امریکا دغه هڅه بې ځایه ګڼي وایي د دې کار د مخنیوي لپاره یوازې اسلامي حدود بسنه کوي نه غربي لارې چارې دوی له افغان حکومت غواړي چې د ورته پیښو مجرمین د قرآن او نبوي سنتو په رڼا کې مجازات کړي چې د نورو لپاره عبرت شي په چراګام کې ولسی خلک له دای سره په جګړه دي او له پاسه یې امریکا په نښه کوي د تېرې شنبې ورځې برید کې 15 ولسی پاسون کوونکي ووژل سول چې اوس یې د داعش پر ضد د پاسون کوونکو مورال کمزوری کړی دی ولسی پاسون کوونکي چې داعش یې د کورنۍ غړي وژلي اوس د غچ اخیستو لپاره له دای سره جګړه کوي د شمشاد خبریال په چراګام ته تللی او دا راپور یې پرې برابر کړی دی په چراګام د ننګرهار یو له هغو ولسوالیو ده چې له تېرو څو کلونو راهیسې روانو نامنیو خلک له ګڼو ستونزو سره مخ کړي له تېرو اوو کلونو راهیسې د دولت کارکوونکي نشي کولی چې د ځمکې له لارې دغې ولسوالۍ ته په ډاډه زړه سفر وکړي د یادې ولسوالۍ اوسیدونکي به لومړني خلک وي چې د داعش پر ضد د پاسون موده اوږده شوه چې د تېرې شنبې پر ورځ پرې بهرنیو ځواکونو هوایي برید وکړ 15 یې ووژل او یو بل یې ټپي کړ دا برجوره کلا تاسو چې په تصویر کې ګورئ تیره ورځ شاوخوا 11 بجې بهرنیو ځواکونو دغلته د ولسي پاسون کوونکو پر کور برید کړی د سیمې اوسیدونکي وایي
په هغه برید کې 15 تنه ولسی پاسون کوونکې شهیدان شوي او یو بل ټپی دی. دلته د دوی د کورنۍ لغړو سره خبرې کوو. نه طالب غواړو نه داعش غواړو، د داعش په مخ کې داسې ولاړ یو لکه زمري. یو هم نه پرګدو، ورور مو شهیدي ورکړې، تره زامنو مو ورکړې، پلار مو ورکړې، تر اخره سا پورې چې موږ شهیدي نه وي ورکړې، د پچیر نه نوزو نه پرګدو. د داعش پر ځای د بهرنیو ځواکونو له لورې برید اوس هم هوټ نه دی مات کړی، وسله یې په لاس او جګړه کوي. رضوان الله هغه پاسون کوونکی دی چې په همدې لاره کې د پلار په ګډون د کورنۍ یو شمېر غړي هم وژل شوي، خو بیا هم له پاسونه نه په شا کېږي. رضوان الله له داعش سره په جګړه کې د حکومت په کلکې ملګرتیا ټینګار کوي. دلته د پلار مقبرې ته راغلی او وایي که تجهیز شي له وسلوالو به د خپل پلار بدل واخلي. بس دلته مې یو پلار شهید شوی، یو مترز وی دی، پرون په ډرون کې ولګېد. بس موږ په دې خفه نه یو، دا شهیدان شوي دي، نو موږ مرسته غواړو تاسو نه، بس چې موږ څه کومک وکړي او موږ انشاءالله په دې بس خاوره موږ ځانونه نور هم شهیدانه وو. د پچیراګام ولسوال هم مني چې د شنبې ورځې په هوایي برید کې پاسون کوونکو ته زیان اوښتی. میرباس خان ممتاز وایي اوس ورسره په دې ولسوالۍ کې نږدې 400 داعش جنګیالي جګړه کوي چې په باور یې ډېرې وژل شوي دي. دا اشتباهات د جنګ په صحنه کې کله کله پیښیږي، کیدای شي داسې به وي. اوس په پچیراګام ولسوالۍ مربوطاتو کې ستاسې استخباراتي او کشفي معلومات څه ښیي؟ څومره داعش وسلوال شته؟ دی بله، د حدود دریو نه تر 400 پورې داعش وسلوالې ډلې دلته شته، خو څه تلفات یې هم ورکړي دي. په ملکي او نظامي افغانانو د بهرنیو ځواکونو بریدونه تازه کیسه نه ده، خو د پچیراګام ولسوالۍ په پاسون کوونکو برید د دغو خلکو هوډ نور هم پیاوړی کړی. دوی وایي برید له پاسون نه شي راګرځولی، خو غوښتنه یې دا ده چې د بهرنیو ځواکونو له لورې د پر ملکي وګړو او امنیتي ځواکونو د بریدونو په اړه افغان حکومت له بهرنیو ځواکونو سره جدي خبرې وکړي. عبداللطیف احساس، شمشاد راډیو تلویزیون، ننګرهار. هلمند کې هغه سرتیری وسایل سول چې د لشکرګاه د سقوط مخه یې ونیوله. د هلمند یو شمیر وکیلانو او مدني فعالانو هغه سرتیری او مسؤولین ته د ګلو ګیډۍ په ستاینه کې ورکړې چې شپه او ورځ یې د لشکرګاه د ژغورلو لپاره کار کړی و. د هلمند د ملي امنیت رئیس ډاډ ورکړ چې د وسلوالو ټول پټنځایونه به په نښه کړي او له منځه به یوسي. د هلمند یو شمیر اوسیدونکو وروسته له هغه د ملي امنیت ځواکونه د ګلو د ګډیو په ورکولو وستایل چې د دوی په وینا په سختو حالاتو کې ښار ته د وسلوالو طالبانو د ننوتلو مخه ونیول. مدني فعالان او د صنفي وکیلانو اتحادیه ژمنه وکړه چې په هر ډول حالاتو کې به د خپلو ځواکونو تر شا ولاړ وي. په اوله ورځ چې مو کومه وعده ورسره کړې ده، نن دغه د جنګ ډګر دی، موږ راغلي یو چې موږ په خپل اخري سوګلې پورې چې نفس مو دغه ځای کې تر رسېږي په کلکه ولاړ یو. په ورته وخت کې د ملي امنیت د 120 ځانګړي کې تیز ځواکونه وایي تر هغه به د خپلو خلکو دفاع کوي چې ژوند دی وي. دا د پاکستان غلامان نه پرېږدو، دندان شکنه جواب ورکوو، څنګه چې پسې اخیستې دغه څه پسې اخلو تر څو پورې چې د موږ وطن کې یو قطره وینې د خپل هېواد نه دفاع کوو او دښمن نه پرېږدو چې موږ خلکو ته ضرر ورسوي. دلته د ملي امنیت رئیس د هلمند خلکو څخه مننه وکړه چې کارونه ورته د منلو دي، خو رئیس په هلمند کې د وسلوالو طالبانو د ځپلو او د دوی د پټنځایونو د له منځه تلو ژمنه هم وکړه. هلمندیانو ته ډاډ ورکوم چې دښمن خپل پلانونو پروګرامونو کې ناکام شو او موږ به انشاءالله تر آخرین قطره د وینې پورې د ستاسې او خپل د خاورې او وطن څخه به دفاع کوو. د هلمند ولسوالۍ جګړه وروسته له هغه د ښار څنډو ته ورسېده چې په یو شمېر سیمو کې له جګړې پرته سیمې وسلوالو ته په واک کې ورکول سوې، خو داسې هم چې د خلکو ساتنې ته یې کلکه ملا وتړله، هغوی بیا د خلکو لخوا وستایل سوه. سردار محمد سروري، شمشاد راډیو تلویزیون، هلمند. د روزګان شپږ ولسوالۍ کلابندې دي او مرکز ترین کوټ له لوړ ګواښ سره مخ دي. د روزګان ولایتي شورا وایي دغه ولایت لپاره خاص ځواکونه ورغلي چې عملیات نه کوي او یوازې نمایشي غونډې کوي. د جګړو له امله د مرکز ترین کوټ او اړوند سیمو کې خلک په سخت کړاو کې ژوند کوي. په سویل کې د هلمند او زابل تر څنګ درېیم ولایت روزګان دي چې په وروستیو کې د سکوت اندېښنې پر پراخېدو دي. تازه د دغه ولایت اتیاو امنیتي پوستو نور هم د سکوت ویره خوره کړې ده. ولایتي شورا نیوکه کوي چې چارواکي یوازې د عملیاتو د پیل ژمنې کوي. هیڅ نه دي وتلي، هیڅ عملیات یې نه دی کړی. هغه عملیات چې په روزګان کې سوی دي هغه د روزګان پولیسو کړی دي. د کورو کې د هغه اوانونه مشلي، د دښمن د فاسم راکشتانو شام شکې مشلي، ولس تباه دی.
دا اوروزګان مرکز ترینکوټ کیزاب او چوراولس والی هغه سیمې بلل کېدی چې نسبتاً امنیت د ډاډ وړ وو، خو په دې وروستیو کې طالبانو پر مرکز او دغو ولسوالیو هم بریدونه پیل کړي دي. د اوروزګان چارواکي هم د نامنیو پراخېده مني، خو یو ځل بیا د تازه هڅو خبر ورکوي. د والی ویاندوایي مرکز ترینکوټ ته 900 کسیزه ځواک را رسېدلی او ډېر ژر به عملیات پیل کړي. تر اوسه پورې نور حمایوي ځواکونه پرون ورځ راغلي چې دوی به په دغه روانه کې انشاءالله خپل عملیات پیل کړي، او ډېر ژر چې اړوند سیمې ولسوالۍ به د وسوالو مخالفینو د فزیکي وجود څخه خلاص شي. ټولې مواصلات لارې چې مرکز ترینکوټ د ولسوالیو سره نښلوي دا تاییدوو چې هغه تړلې دي او منوال کړلې. افغان چارواکي طالبانو او طالبان افغان لوري ته د درنې مرګ ژوبلې د اړولو اداوي کوي. طالبان وایي چې د دې ولایت د سکوت لپاره پوره چمتووالی لري، خو افغان حکومت یې تش تبلیغات بولي. احمد لودین، شمشاد، نړیوال رادیو ټلویزیون، کندهار. د کابل کندهار د لوی لارې عملیات چې سلطان نوم ورکړل شوی وو پای ته ورسېدل. د غزنی پولیس وایي سره له دې چې د کورنۍ چارو وزارت یې په تشکیل کې 100 کسان کم کړي وو، خو بیا هم توانېدلی چې وسلوال ته ماتې ورکړي. د غزنی امنیه قمندان وایي له عملیاتو سره هغه ګواښونه هم له منځه وړي چې غزنی ښار او کابل ته متوجه وه. د غزنی ولایت په بیلابیلو برخو او په ځانګړې توګه د غزنی اړوند د کابل کندهار پر لوی لاره پیل شوي دغه عملیات تیر شپه پای ته ورسېدل. د غزنی چارواکي وایي د طالبانو هغه پلان یې شنډ کړی چې غوښتل یې د غزنی له نیولو وروسته د سویلي ولایتونو لاره له پلازمینې کابل سره پرې کړي. والی عبدالکریم متین وایي په یادو عملیاتو کې 370 طالبان وژلي او 138 نور یې ټپیان کړي دي. نوموړي په دغه عملیاتو کې د 6 افغان سرتیرو وژل کېدل هم تایید کړل. په دې عملیاتو کې په مجموع کې زموږ 50 زړور قهرمان سربازان له ټولو ارګانونو څخه ملي امنیت پولیس او ورنه 50 تنه شهیدان شوي، 4 تنه زخمیان شوي. والی وایي چې په دې نښتو کې یو شمېر ملکي خلکو ته هم مرګ ژوبله اوښتي، خو کره شمېر یې په ډاګه نه کړ. د پولیسو مشر مل پاسوال امین الله مرخیل یو ځل بیا نیوکه دا وه چې تازه یې کورنیو چارو وزارت د 100 تنو پولیسو شمیر کم کړی دی. پیشنهاد نویس کې مطابق 40 کاغذي نفوس شهرا که یک ولایت استراتیژیک است، استراتیژیک بسیار مهم به خاطر اینکه دی به ولایت کابل بسیار نزدیک است، یعنی توجه میکنند دشمن زیاد. د غزنی په ګیرو، دیک، اندړو، زنخان او یو شمیر نورو سیمو کې طالبانو له 2 راهیسې خپل بریدونه پیل کړي وو چې افغان امنیتي ځواکونو یې پر وړاندې د تلې میاشتې په 14 نیټه پراخ عملیات پیل کړل چې تیره شپه پای ته ورسېدل. محمد ابراهیم امیری، شمشاد، نړیوال راډیو تلویزیون، غزنی. بیا هم شراغلاست او دا هم اقتصادي خبرونه. ټولګټو وزارت له 15 خصوصي شرکتونو سره د 60 کیلومتر سړک د پخولو تړون لاسلیک کړ. دا سړکونه په کابل، پکتیا، هرات، نیمروز او بامیان ولایتونو کې جوړیږي. د ټولګټو وزارت له خلکو غوښتل چې د دې پروژو پر وخت د امنیت په برخه کې له ودانیزو شرکتونو سره مرسته وکړي. 60 کیلومتر سړک په بیلابیل ولایتونو کې دلته د جوړیدو تړونونه لاسلیک شول. پر دغو سړکونو څه باندې 1,115,000,000 افغانۍ لګښت راځي چې ډېره برخه یې د افغانستان د پراختیا بودیجې څخه ورکول کیږي. امضای قرارداد 6 پروژه است به ارزش مجموعی 1,176,837,420 افغانی که مجموع طول پروژه ها 60.32 کیلومتر هست در ولایت های مختلف، در ولایت پکتیا، ولایت کابل، ولایت بامیان. دغه پروژو پر تطبیق سره به زرګونه کورنۍ له ښارونو سره وصل او زیاتې اسانتیاوې به ورته رامنځته شي. د ټولګټو وزیر پر خصوصي ودانیزو شرکتونو ټینګار وکړ چې د پروژو چارې پر وخت او ښه کیفیت بشپړې کړي. باز هم منباب تاکید احسن که اینا دمو وقت مشخصی که برایشون مقید شده، دمو زمان مشخص و مطابق همو معیارهایی که برایشون در نظر گرفته شده
قرارداد به پیش ببرند. دغه پروگرام ته داړوند ولایتونو استازي او د نیمروز والی هم راغلی و چې د سړک په خولو پر وخت د امنیت په برخه کې د همکارۍ ډاډ ورکړ. د نیمروز والی ویل دغه ولایت کې امنیت خوندي دی، خو د ټولګټو پروژو کارونه پکې نه تر سترګو کیږي چې د خلکو یوازینۍ غوښتنه همدغه اقتصادي پروژې دي. ولسوالی کنگ یک ولسوالی زراعتی است و با ساختن این سرک میتونن تولیدات زراعتی خود و بسیار خوبی دیقانا، حتی ما گفته میتونیم که با این سرک کشت کوکنار نیست و محو میشه اگر تمام سرک های ولسوالی های ولایت نیمروز جور شوه. د ټولګټ وزارت د 8 کیلومتر سړک د پخولو تړونونه پر داسې وخت لاسلیک کوي چې پرون د مالی وزیر د ولسی جرګې په غونډه کې ویل ګڼ وزارتونو خپل پراختی بودیجه نه د مصرف کړي او په دې برخه کې به ولسمشر د وزیرانو د برخلیک په اړه پریکړه وکړي. د امریکا نړیوالې پراختیایي ادارې له افغان حکومت سره د نږدې 800 میلیونو ډالرو بلای وزم مرستې تړون لاسلیک کړ. مالی وزیر وایي مرستې او پیسې به ستراتیژیکو برخو خصوصی سکتور ملاتړ شي، حکومت ولی زکړو او روغتیا په برخو کې ولګول سي. چارواکي ډاډ ورکوي چې د خلکو په ژوند کې د مثبت بدلون په موخه به مرستې او پیسې په شفاف ډول مصرف کړي. کابل سره د امریکا نړیوالې پراختیایي ادارې د 191 میلیونه ډالر بلایواز مرستې تړون لاسلیک. مالی وزیر کلیل حکیمی د تړون لاسلیک پر مهال د مرسته شو پیسو د شفاف لګښت او هغه سکتورونه بیان کړل چې دا پیسې به پکې ولګول شي. این مبلغ 791 میلیون دلار امریکایی د 4 بخش به مصرف میرسه که بخش اولش در بخاطر حمایت اهداف استراتژیک انکشافی است که در حدود 337 میلیون دلار است و برای سکتور اقتصادی و مخصوصا حمایت از سکتور خصوصی مبلغ 180 میلیون دلار امریکایی در نظر گرفته شده. د مالی وزیر منی چې خصوصی سکتور له فساد و خازو سره مخامخ ده، خو ډاډ ورکوي چې په ګمرکونو او لوی لارو کې د فساد مخنیوي په موخه به عایداتي ادارو سیستم الکترونیکی کړي. له دې سره کابل کې د امریکا نړیوالې پراختیایي ادارې مشر د تړون پر مهال له افغانانو سره د مرستو دوام ډاډ ورکړ. دا تړون د افغانانو سره د امریکا د ژمنو یوه برخه ده. مرسته شوي پیسې به افغانانو ته اسانتیاوې، نیکمرغۍ، کارموندنه، ښه حکومتوالي، زده کړه، روغتیا او کرنیز محصولات پیاوړي کړي. چارواکي وایي دا مرسته د همغو ژمنو یوه برخه ده چې نړیواله ټولنه به تر 2000 کال پورې له افغانستان سره د سیاسي او مالي ملاتړ لپاره 15.2 میلیارد ډالر مرسته کوي. بهرني خبرونه تر دمې ورسته. راغلاست او د هم د محل بهرنی خبرونه. چین کې د روباټونو په نړیوال نندارتون کې د انسان په شان جوړ شوي روباټونه نندارې ته وړاندې کړل. د روباټونو د نندارچیانو د ډېری نندارچیانو پاملرنه جلب کړه او خلک یې په لیدو حیران شول. دا یو ښځنه بلکې هغه روبات دی چې په چین کې د روباتونو په نړیوال نندارتون کې نندارې ته وړاندې شو. دغه نندارتون کې د ښځې او سړي په شان جوړ شوي روباتونه هم شته چې د ډېری لیدونکو پام یې ځان ته راواړوه. په دغه نندارتون کې یوه نندارچی له روبات پوښتنه کوي او هغه ځواب ورکوي. زه له تا سره قدم وهلی شم، زه مخونه پیژنم، زه د هغو خلکو عمر او جنسیت پیژندلی شم چې ما ته مخامخ درېږي او زه ستا د مخ حرکتونه کشفولی شم. اوس زما د مخ حرکت څه ډول دی؟ صبر وی ګورم. ته چې کله خاندې ډېره ښایسته ښکارې. دغه روبات ته د جاجیا نوم ورکړل شوی او د چین د ساینس او ټکنالوژۍ د پوهنتون لخوا جوړ شوی دی.
هغه ډیر ستونزمن کارونه کوي. لومړی هغه نه یوازې باید خبرې واوري، بلکې د مخ حرکتونه هم باید تشخیص کړي. لکه څرنګه چې هغه یې اوس ښیي، هغه کولی شي ستا د مخ حرکتونه تشخیص او طبیعي ځواب درکړي، نو له همدې امله د هغې ذکاوت درته معلومیږي. دغه روبات هم د ډیرو توجه جلب کړه چې د سړي په شان جوړ شوی او د میز په سر یې پر کاغذ لیکنه کوله. دا روباتونو دغه نړیوال نندارتون د تیرې جمعې په ورځ پیل شو او تر راتلونکې سې شنبې به دوام وکړي. نندارتون کې د نړۍ د روباتونو شاوخوا 150 شرکتونو خپلې وروستۍ اختراعګانې نندارې ته وړاندې کړې. سعودي عربستان د تیلو د مارکیټ د ثبات په اړه هیله مندي څرګنده کړې ده. د سعودي عربستان چارواکي وایي وروستیو هڅو د تیلو بیې لوړې کړې او دغه بیې به د تیلو د مارکیټ په ثبات کې مرسته وکړي. د سعودي عربستان چارواکي همداراز له روسیې سره د تیلو د بیو په برخه کې پر ګډو همکاریو هوکړه کړې ده. د سعودي عربستان د انرژي صنعت او طبیعي سرچینو وزارت ویلي د تیلو د بازار د ښه کیدو لپاره هیله مندي لري او د تیلو په بیو کې لوړوالی به د دغه مارکیټ په ثبات کې مرسته وکړي. د سعودي عربستان د انرژي وزیر خالد الالفلیح له خپل روسي سیال سره یو خبري ناستې ته وویل په راتلونکو ورځو کې به د تیلو د مارکیټ په ثبات کې نور پرمختګونه هم وشي. نوموړي زیاته کړه چې د خلیج هیوادونو له روسیې سره د تیلو د بیو د ثبات لپاره پر ګډو همکاریو هوکړه کړې ده. په دې وروستیو کې د خلیج هیوادونو د تیلو د بیو د ثبات لپاره هڅې ډېرې کړي دي. یاد هیوادونه تر ډیره خپل عواید د تیلو له پلورلو ترلاسه کوي. د روان کال په لومړیو کې د یو بیرل تیلو بیه دېرش امریکایي ډالرو ته راټیټه شوې وه. په داسې حال کې چې دغه بیه په 2014 کال کې 100 امریکایي ډالره وه. اوس مهال د دغو بیو د ثبات لپاره د وروستیو هڅو په پایله کې د یو بیرل تیلو بیه له دېرش امریکایي ډالرو څخه 50 امریکایي ډالرو ته پورته شوې ده. سپورتي خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. او دا هم د دې مهال سپورتي خبرونه. د احمد شاه ابدالي څلور ورځنیو کرکټ سیالیو کې حضرت الله افغان نن د ډیرو منډو جوړولو لومړی مقام خپل کړ. هغه په روان ټورنمنټ کې د خپلې لوبډلې بند امیر په ګټه نن د سپین غرزون لوبډلې پر وړاندې 133 منډې وکړې او تر بل مخکښ لوبغاړي ګلبدین نایب څخه یې د لوړو منډو لومړی مقام ونیو. حضرت الله افغان په روانو سیالیو کې 608 منډې کړي. که څه هم حضرت الله افغان په شل اوریز کرکټ کې شهرت لري، خو په روانو څلور ورځنیو لوبو کې هم ثابته کړه چې د هر ډول سیالیو کولو ښه وړتیا لري. حضرت زازه یکی از بازیکنهایی است که همیش در 14 و 16 و 16 نام داره و همیش در مسابقه 20 و خوب پرفارمنس کرده. حال شما دیدی که از اینکه زحمت بیشتر میکشه توانسته که در مسابقه 4 روزه هم از خود درخشش خاص خود نشان بده. په دغو سیالیو کې ګلبدین نایب او ناصر جمال دوه نور هغه لوبغاړي دي چې د خپلو لوبډلو لپاره یې ډېرې منډې کړي. ناصر جمال د نن ورځې په جریان کې 600 منډې کړې وې چې تر حضرت الله وروسته یې دویم مقام نیولی و. احمد شاه ابدالي کرکټ څلور ورځنۍ لوبې لومړی ځل دی چې په افغانستان کې کیږي. ټاکل شوي د دغو سیالیو په پای کې د کرکټ نړیوالې شورا د پلاوي تر ارزونې وروسته همدغو سیالیو ته د فرست کلاس درجه هم ورکړي. انګلستان کرکټ ملي لوبډلې په لومړۍ ټیسټ لوبه کې کوربه بنگلاديش مات کړ. انګلستاني لوبډله وتوانېده چې د بنگلاديش لوبډله د 22 منډو په توپیر ماته کړي. د سیالۍ په لومړۍ پاړۍ کې انګلستان 293 منډې کړې وې چې بنگلاديش یې په ځواب کې 243 منډې وکړي. انګلستان د لوبې په دویمه پاړۍ کې 240 منډې وکړې. بنگلاديش که څه هم په دویمه پاړۍ کې د 230 منډو په کولو په دویمه پاړۍ کې مخکې والی درلود، خو د لومړۍ پاړۍ د 22 منډو نور پورې خلاص نه کړ او لوبې په همدې توپیر وبایلله. انګلستان او بنگلاديش د بنگلاديش په کوربتوب دوه ټیسټ لوبې لري چې لومړۍ هغه انګلستان وګټله او دویمه لوبه به د جمعې په ورځ پیل کړي. د لوبې غوره لوبغاړی د انګلستان روبلي سټوک وټاکل شو چې په دواړو پاړیو کې 6 ویکټې اخیستې وي او 98 منډې کړې وي. له خپلو ټولو همکارانو څخه په مننې سره دا او تر دې مهاله زموږ خبرونه ستاسو له متیا څخه مننه کوم. تر بیا د الله په امان.